د ژوند لار. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم ژوند د قرآني لارښوونو په رڼا کې. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم ژوند د قرآني لارښوونو په رڼا کې. درنو اوریدونکو، د مسلم حدیث دی. راوی د حدیث حضرت ابي مسعود انصاری رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایی چې یو کس یوه مهار شوې اوښه راوستله، نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وویلې ای د الله رسوله، دا د الله رب العزت په لاره کې خیرات قبول کړه. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل لک بها یوم القیامت 700 کلها مختومة. تا ته به په ورځ د قیامت کې د دې په مقابل کې 200 مهار شوې اوښې درکړی شي. لک بها یوم القیامت 700 کلها مختومة. نو که څوک د الله رب العزت په لاره کې 1 روپۍ ورکوي، یو فقیر، یو مسکین او یو بېوزله ته 1 روپۍ ورکوي، د دې په بدل کې به الله رب العزت دته 200 روپۍ ورکوي. او چاته چې خوښه شي د دې نه هم ور اضافه کوي. قرآني لارښوونه ده. الله رب العزت په سورة بقره کې 261 آیت کې فرمایي مثل الذین ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الله فرمای مثال د هغو کسانو چې خپل مالونه د الله په لاره کې لګوي د یوې دانې په شان دی چې 2 وږي ترې رازرغون او په هر وږي کې 100 دانې وي. او د الله رب العزت چې چاته خوښه شي نور یې هم ورډیروي. الله تعالی د پراخ رحمت څښتن او په هر څه ښه پوه دی. الله تعالی په دې آیت کې صدقه د کښت سره تشبیه کړې. ولې؟ ځکه که چیرې بزګر او دیقان د زراعت په اړه پوره تجربه او کافی معلومات ولري او دانه غوره دانوي او ځمکه د کښت لپاره وړ وي، نتیجه به د تولید د کچې اوچتوالی او لوړوالی وي. الله رب العزت تا ته هم وایي چې صدقه هم باید په همدې توګه ورکړی شي. که چیرې صدقه ورکوونکی په خالص نیت د الله تعالی د رضا لپاره له حلال مال څخه صدقه ورکړي، یعنی په مناسب ځای کې خیرات کړي، داسې کس ته یې ورکړي چې وړې وي، نتیجه به دا وي چې کښ به 200 برابره او څو چنده نور هم زیات شي.
نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا مهم مفهوم صحابه و کرامو ته ورزده کوي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه په دې اړه ډیر احادیث نقل شوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت بلال حبشي رضی الله تعالی عنه ته چې ډیر نیستمند و فرمای انفق بلال ولا تخش من ذی العرش اقلال. بلاله خیرات ورکوه او د عرش د څښتن نه د تنګلاسي ویره مه کوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی ای بلاله خیرات ورکوه او د الله تعالی له پلوه د فقر او تنګلاسي نه مه ویرېږه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبرې فقیر او محتاج سړي ته دي. نو تاسې فکر وکړئ چې شتمنو خلکو ته باید څه توصیه کړې وي. د بخاري حدیث دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت اسما رضی الله تعالی عنها ولیده ورته وفرمایل انفقی ولا تحسی فیحسی الله علیک ولا توعی فیوعی الله علیک. نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت اسما رضی الله تعالی عنها ته فرمایی د شمارلو نه پرته خیرات ورکړه. که دې وشمارلو الله رب العزت هم درته شماري. او دا ورته فرمایی چې اجر او خیرات ورکول مه بندوه چې الله رب العزت هم له خپلې روزي در باندې بندوي. خیرات ورکول کله هم بند نه کړي چې الله رب العزت به خپله روزي په تا باندې بیا بنده کړي. ګرانه وروره بې حسابه خیراتونه ورکوه تر څو الله رب العزت هم تا ته بېشماره اجرونه درکړي ستا د اړتیا او ضرورت نه زیات اجر درکړي. درنې خورې خیرات ورکړه خو حساب او کتاب پسې مه ګرځه. څه دی چې وس یې وکړه تر څو الله تعالی ستا په اړه حساب او کتاب پسې ونه ګرځي. بې حسابه اجرونه الله تا ته درکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل ژوند په وروستیو شیبو کې خپلو میرمنو ته چې دنه راټولې وې خبره کوي. ام المؤمنین فرمای عایشې صدیقه رضی الله تعالی عنها چې ځینې ښځو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل په من کې به کم یوه ژر تا پسې پیوسته شي، یعنې ستا نه به وروسته څوک زر په بیبیانو کې مړه کیږي او تا پسې به پیوسته کیږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل اطولکن ید، هغه چې لاس یې ډېر اوږد وي. بیبیانو د خپلو لاسونو په اندازه کولو باندې پیل وکړ. په ټولو کې د حضرت سودې رضی الله تعالی عنها لاس اوږد، خو زینب بنت جحش رضی الله تعالی عنها نبی کریم صلی الله علیه وسلم پسې لومړنۍ میرمنه وه چې وفات شو. نو بیبیانې پوه شوې چې د زینب بنت جحش رضی الله تعالی عنها لاس په خیرات ورکولو کې اوږد و. له نورو مخکې په رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې پیوسته شوه. هغې د خیرات ورکولو سره مینه لرل. صحیح حدیث دی د بخاري. دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زیری و، یعنی لومړنۍ میرمن چې په ده پورې به پیوسته کیږي او په جنت کې به ورسره یو ځای وي، په ټولو کې ډیره خیرات کوونکې ده. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پسې د پیوسته کېدو سره د ډیرې مینې له کبله دوی وروسته د وفات نه د خپلو لاسونو په اندازه کولو پیل وکړه چې د چا لاس ډیر اوږد دی. د ام المؤمنین حضرت سودې رضی الله تعالی عنها لاس د نورو نه اوږد و، خو هغه لومړنۍ میرمن نه وه چې په رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې وفات شو، بلکې ام المؤمنین زینب بنت جحش رضی الله تعالی عنها لومړنۍ میرمن وه. ځکه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هدف له هغه کس چې لاس یې اوږد وي دا و چې ډیره صدقه ورکوونکي وي. زینب بنت جحش رضی الله تعالی عنها په صدقه ورکولو کې د ټولو امهاتو نه مشهوره وه،
وروسته بیا پوه شوې چې د لاس د اوږدوالي نه مطلب خیرات ورکول او سخاوت دی تر څو جنت ترلاسه کړي. نو درنې خورې ته هم په خپل ژوند کې د ام المؤمنین حضرت زینب بنت جحش رضی الله تعالی عنها په شان خیرات او صدقات ورکوه چې الله دې جنت نصیب کړي. که بل ځای یو فقیر، یو مسکین، یو طالب چې ستا دروازې شاته راځي یو مړۍ ډوډۍ غواړي، ډیر په اخلاص سره یې ورکوه. الله رب العزت به ستا دا یوه ډوډۍ ستا لپاره 200 ډوډۍ وګرځوي. او چې په دې صدقه کې اخلاص ولري، الله به دې له آفتونو نه مساتي، الله به دې په مال اولاد کې برکت هم واچوي، الله به دې جنت ته بوځي. نور څه غواړي؟ د بخاري حدیث دی. راوی د حدیث حضرت ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي چې یوه ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اختر په ورځ کې عیدګاه ته ولاړ. بیا له هغه ځایه راووت، خلکو ته یې وعظ وکړه او امر یې ورته وکړه تر څو صدقه ورکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل ایها الناس تصدقوا، ای خلکو صدقه ورکړئ. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د ښځو په لور ورغی او ورته وفرمیل یا معشر النساء تصدقنا فإني رأيتكن أكثر أهل النار. ای ښځو صدقه ورکړئ ځکه ما تاسې اکثره دوزخیانې ولیدئ. هغوی وفرمیل په څه وجه ای د الله رسوله؟ نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل تکثرن اللعنه وتکفرن العشیر. تاسې ډیر لعنت وایئ او د خاوندانو ناشکري کوئ. بیا له هغه ځای نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم راووت. کله چې خپل کور ته ولاړ، د عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنها میرمن حضرت زینب رضی الله تعالی عنها د ننوتو اجازه واخسته. چا ورته وویل ای د الله رسوله بهر زینب ولاړه د اجازه غواړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل ایو زیان، کومه زینب؟ ځکه هلته څو زینبې وي. چا ورته ویلې د ابن مسعود میرمن. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمیل اذنوا لها، اجازه ورکړئ چې راشي. هغه راننوتله. وی فرمیل ای د الله رسوله، نن تا موږ ته وویلې چې صدقه ورکړئ او زه څه زیورات لرم، غواړم چې خیرات یې کړم. ابن مسعود یعنی زما خاوند دا راته وایي چې زه او زما زوی د دې خیرات ډیر مستحق یم. زه دوی ته دا خیرات او صدقه ورکولی شم؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمید صدق ابن مسعود زوجك وولدك احق من تصدقت به علیه. ابن مسعود رښتیا ویلی دي، ستا خاوند او ستا زوی ستا د صدقې ډیر مستحق دي. دا نفلي صدقات دي، اما که زکات وي خاوند یې میرمنې ته او میرمنې خاوند ته نشي ورکولی. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې خبرو له اورېدو سره غوږوالۍ او ګوتې بهر راوړي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یې وړاندې کړي. دا ښځې د الله په لاره کې د صدقې لپاره مخکې شوې. نو درنې خورې څوک به د هغوی په څیر عمل کوي؟ موږ اورو چې ځینې ملتونه د ولږې له کبله هلاکیږي. موږ وینو چې هغوی د ولږې له کبله کړیږي، پیسو ته سخته اړتیا لري. او که د خپلو ځانونو ته وګورو نو وینو چې زموږ د ډیر بېوزله کس یخچال هم له رنګارنګ او مختلفو خوږو خواړو نه ډک وي. یا یخچال یا په کور کې، ټول نه ښه یم، موږ هم ډیر بېوزله لرو. او دا د دې لپاره چې اولاد یې ښه خوراک وکړي، خپله هم موړ وي.
موږ د روجې په مبارکه میاشت کې خوراک کوو، له اعلی خوراک او څکاک څخه استفاده کوو، خو د نورو خلکو حال څنګه دی چې د روژه ماتې لپاره او د بېشنمي لپاره څه نه لري. دا خبره موږ ته مهمه نه ده، یوازې د ټولو نه مهمه خبره دا ده چې خپل ځان وساتو. آیا ګمان کوې چې الله رب العزت به د دې سره سره ستا لمونځ، ژړا، خشوع او عاجزي قبلوي او تا نه به راضي کیږي؟ وروره خیرات ورکړه، مسلمانانو خیرات ورکوئ چې الله مو روجې قبولي کي، الله مو لمنځونه قبول کي، الله مو خشوع او عاجزي قبول کي او الله درنه راضي شي. د الله نه توفیق غواړو. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو نور به مو واورو، خو د یوې دمې نه وروسته. مدینه خورا رڼا له مدینې، د توحید د رنګینو جوړه دنیا له مدینې، رڼا له مدینې. قدرمنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ټولو خلکو کې ډیر بخښونکی و او د روژې په مبارکه میاشت کې به بیا بیخي ډیر بخښونکی و. کله به چې جبرائیل علیه السلام د ده ملاقات ته راتلو او هره شپه به قرآن ورسره تلاوت کولو، بیا به نبی کریم صلی الله علیه وسلم د تیز باد نه هم ډیر بخښونکی و. درنو اوریدونکو، خویندو او ورونو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډیر سخی و، خو د جود او کرم ترمنځ ډیر توپیرونه دي. د جود درجه له کرم نه اوچته ده. یو شمیر خلک کریم او بخونکي دي، خو جود د کرم تر ټولو اوچته درجه ده. خو سخاوت ولې د تیز باد سره تشبیه شوی؟ دا ځکه چې تیز باد 3 ځانګړتیاوې او 3 خصوصیتونه لري. که په غور سره یې واورئ. اول خصوصیت او لومړنۍ ځانګړتیا ډیر تیزوالی. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم بی حد انفاق، په ډیر سرعت سره به انفاق او خیرات ورکو. دا فکر او تردد به یې ځان ته نه پرېښوده چې آیا خیرات ورکړم او که نه، پیسې خیرات کړم او که پخپله ورته اړتیا لرم. تاسې واورېدل چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله خیرات ورکولو کې څنګه و. دا په داسې حال کې که په موږ او تاسو کې یو کس هوټل ته لاړ شي او هلته ډوډۍ وخوري او حساب یې 200 یا 300 یا 500 روپۍ شي، خو که له هوټل نه بهر له یو نیستمند، یو وږي، یو فقیر او یو مسکین سره مخامخ شي چې له ده نه یوازې یوه مړۍ ډوډۍ غواړي تر څو هغه بیچاره وږی ځان پرې موړ کړي، نو مخکې له دې نه چې هغه ته روپۍ ورکړي په زرهاوو ځله له ځان سره فکر کوي چې آیا ورې کړم که نه، او که یو شی هغه ته ورکوي هغه به هم ډیر کم وي. خو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د تیز باد په څیر و. دا د باد لومړنی صفت ده، یعنی ډیر تند او تیز. نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بی حد انفاق کو، تیز یې کو، سوچ یې پکې نه کو. دویم خصوصیت او دویمه ځانګړتیا هغه دا چې باد د نسیم په څیر نه وي چې راوالوزي بیا ژر ودرېږي، بلکې باد د ډیر وخت لپاره چلیږي. انفاق او صدقه هم همدا ډول وي، معین وقت نه لري چې بیا وروسته ودرېږي، بلکې مستمر او تل روان وي، پایښت نه لري. موږ نشو ویلی چې ما سهار ډیر خیرات ورکه همدا بس دی، خو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به تل خیرات ورکول. د 24 ساعتونو په اوږدوالي کې د شپې مخ د ورځې هر وخت به محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خیرات ورکو. نو د باد دوهم خصوصیت او دویمه ځانګړتیا دا ده چې هغه پرله پسې وي، نه درېږي. دریم خصوصیت او دریمه ځانګړتیا دا چې هغه عمومي وي، هر څه ته راګیرونکی وي، هر ځای رانیسي. په یو معین ځای کې باد نه چلیږي،
باد د نسیم په څیر نه دی لکه خلک چې وایي دې ځای کې کښېنه ځکه دلته نسیم چلیږي. باد په بشپړ توګه د دې برعکس وي، هر ځای رانیسي که مستحق وي او که نه وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم به تل اړ نااړ، مستحق غیر مستحق، غټ کوچنی، نیستمن او شتمن ټولو ته خیرات ورکوي. دا درې ځانګړتیاوې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ځانګړتیاوو څخه وي چې د رمضان په میاشت کې به ډیرې قوي کېدلې. آیا تاسې نشئ کولی چې په دې صفاتو کې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم تقلید وکړئ؟ ویریږئ ما چې تاسو کوم خیرات ورکوئ یا صدقات ورکوئ په دې به مو الله رب العزت مال کم کی. کله هم صدقې باندې مال کمیږي نه زیاتیږي. الله به دې د آفت نه ساتي او الله رب العزت به دې په مال کې برکت هم اچوي. نو یو مسکین او یو فقیر چې ستاسو د دروازې تر شا درېږي، یو مړۍ ډوډۍ درنه غواړي، د الله په نامه باندې مرسته غواړي، د الله په نامه باندې کومک غواړي، مې ناهیلی کوئ. هر څه مو چې وس وي په کور کې، که نارینه وي هغوی دې ورته راوباسي وردې کړي، او که نه وي خویندې کولی شي چې د یو کوچني او د یو ماشوم په لاس کې یو مړۍ ډوډۍ یا په یو کاسه کې څه خواړه ورولېږي چې دا په کور کې شته دی، دا وخوره، الله به درنه خوشحاله شي. همدارنګه د مدرسې یا د جماعت یو کوچنی طالب که ستا دروازې شاته راځي، هلته د الله رب العزت په نامه او د الله د رضا لپاره یو مړۍ ډوډۍ غواړي، ډیر په اخلاص او د زړه نه یې ورکه، ځکه هغه د الله دین یادوي، د الله کلام یادوي، د محمد رسول الله احادیث یادوي. په دې باندې الله درنه خوشحالیږي، الله درنه راضي کیږي. تاسو تجربه کوئ په خپل ژوند کې چې په صدقې باندې الله رب العزت ستاسو مال ډیروي او که ستاسو مال کموي. په یقیني توګه درته وایم چې په صدقې باندې به الله رب العزت ستاسو مال زیاتوي او کمیږي به نه. رسول الله صلی الله علیه وسلم نیستمن او فقیر بلال ته فرمایي انفق بلال ولا تخش من ذي العرش اقلال. ای بلاله خیرات ورکوه او د عرش د څښتن نه د تنګلاسي ویره مه کوه چې تنګلاسی وشي. ستا په صدقې الله رب العزت ستا مال نورم ډیروي، الله رب العزت پکې برکت اچوي. بس الله رب العزت نه ځان لپاره، تاسو لپاره او د نړۍ ټولو مسلمانانو لپاره د نیکو اعمالو د توفیق غوښتونکی یم. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شو. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخښونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. د جانان د معطرو تور زلفو یوه وږمه خدای لپاره چې رادرومې د هغه له مدینې له حرا له مدینې خورا رڼا له مدینې د توحید د رنګینو جوړه دنیا له مدینې رڼا له مدینې رڼا له مدینې